او بل ریاست په درجه کې در حدیثو در قران کښته دي دا د امت جوړ شوی قوانین دي هغه الهی قوانین چې د عوامو د سهولت لپاره الله خپل قوانین بدلوي نو بیا ریاست تر لوحې محفوظ لوړ دي د دې په جواب کې دوی موږ ته وایي چې هیڅکله جواب هماره پاس نه دی د الله په کلام کې هم د انسانیت د سهولت لپاره دا قوانین منسوخه شوي دي لوحې محفوظ کې دي دا موږ چې تلاوت کوو د کلام پاک عربی کې وایي الکلام کلام الباری و صوت صوت القاری په قرآن کریم کې زموږ صرف دا حنجره استعمالیږي زموږ غږ دی نور خبرې د الله دي ومن الليل فتهجد به نافلة لك د دغه آیات په تفسیر کې که تاسو مطالعه وکړئ دا فرض منځو د یو څه وخت لپاره پر نبی علیه السلام بیا بیرته فرضیت منسوخه شو او یا د روژې په مطالعه کې چې کوم حکم راغلی و چې د کور والا سره تعلق په پروژه کې نه د شپې سړی ساتې نه د ورځې لیکن چې کله تکلیف ولیدل شول د عوامو بیا هغه حکم منسوخ شو د شپې د طرفه اجازت ورکول شو دغه رقم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې تنسیخ راغلی دی ناسخ منسوخ باندې باقاعده کتابونه لیکل شوي نو موږ ودې ته دا وایو چې د ریاست خبره تې کوئ په خپله د ریاست دوه مثالونه موجود دي د 2003 او د 2017 و هغه ته د 300 څخه د 350 درخواستو پورې د ودو دپاره جمع کیږي دا چې ته په تېر اویا کاله کې ضرب کړي د هرې میاشتې دا 300 درخواست دا په لکاو رشتې سیمې دي د ون ډاکومنټ رژیم پر بنیاد باندې راتو رات یعنی په یوه شپه باندې دا ټولې رشتې دا په ټپو ودرېدلې په چمن کې داسې ډېرې مندې ناستې دي چې هغه په سرو اوښکو دي وایي زما لوڼې د سیم خاردار اخوا ته دي نه دوی موږ ته راتلی شي نه زه هلته ورتللی شي تاسو په خپله دا فکر وکړئ چې دا رشتې په اسمانو کې جوړېږي د دې رشتو څوک دا حق لري چې په کاغذانو کې دا رشتې ختم کړي یعنی پلار و زوی څوک په قلم باندې سره جلا کولی شي دا آسماني رشته ده او د دې سره سره زموږ در لس لکه اکړه بالا مځکه د چمن د خلکو دا په افغانستان کې تللې ده د هغه هیڅ یعنی د سیم خاردار پالیسي د هغه څه خاموشه ده چې زموږ به مستقبل څنګه وي د دې مځکې یو خاندان زه حواله درکوم چې هغه په چمن کې دی صرف د دې یو خاندان 400 بورې غنم د کاله د دا یو کور دوی خپله رشه اخیستل یو خاندان نو دا به څو دغه دا اته میاشتې کېږي بلکې چې سیم خاردار کش شوی دی زموږ تمام دغه چې دی هغه دا بند شوی دی کښت و کرونده لهذا موږ دا وایو چې د چمن چې کومه مسله ده دا د قانون مسله نه ده دا د ریاست د ریټ مسله نه ده د دې تر شا هر څه عوامل ته پراته دي حکومت یو کمزوري دا کړې ده لکه مولانا عبدالمنان صاحب چې وفرمایل چې دا خلک په اعتماد کې نه دي اخیستل شوي موږ تقریبا د 2014 چې هر جنرل کرنل هر وزیر اعلی وزیر اعظم د اتارټي هر مشر چې راغلی دی چمن ته موږ دا فریاد ورته کړی دی چې د سیم خاردار او د دې بندش د ون ډاکومنټ رژیم د فیصلې پر بنیاد باندې و موږ ته مختلف قسم نقصانونه رسیږي زموږ معیشت دا په ټپه درېږي یعنی د بارډر ټریډ ختمېږي او هغه ټریډ چې هغه و ریاست پاکستان ته و حکومت پاکستان ته 35 عرب روپیا د کال ټیکس ورکوي 35 عرب نو که چیرې دا ټریډ ودرېدی د حکومت خزانې ته د 15 عربو روپیا دا نقصان رسیږي او د دې سره سره زموږ رشتې ناتې یعنی زه به دا یوه خبره وکړم چې د میاشتې زموږ چې کومه هلته اوس اتارتې ده سیول دغه چې دی
هغه خو براینام ده چې کومه اتارټي وصل ته کار کوي. لهذا موږ پر دغه بنیاد باندې هره دروازه ټکولې ده، په هر شکل مې ټکولې ده، لیکن موږ ودې ته عاجزي ښکاره کړې ده. موږ د امن پیغام ودې ته ورکړې دي چې بې شک موږ سره ظلم وسو، وحشت و بربریت را سره وسو، لیکن موږ د دې ملک قانون په لاس کې نه اخلو. موږ پر امن احتجاج کوو. اته میاشتې کېږي چې پرلت ناست دلته حاجي محمد صادق صاحب، مولانا عبدالمنان صاحب، قاری امدادالله صاحب او عبدالرازق مسافر صاحب، قدرت خان، حاجي عبدالرازق صاحب او عزیز ماما، دا ټول د پرلت ملګري دي. او لسیار صاحب اتم میاشتې یعنی پر امن احتجاج دروسه پورې نه سرکاري املاکو ته چا نقصان رسولی دي او نه پرایویټ املاکو، لیکن د هغه په بدل کې ګولۍ چلېدلې. ګولۍ هغه ګولۍ چې زما په ټکس باندې رانیول شوې د جیتري ګولۍ چې شهید وسي خلک مچلی دا دغه راټولې کې د هغه لاندې جیتري لیکلی. جیتري هغه ګولۍ ده چې زما په ټکس رانیول کېږي او زما محافظینو ته زما د حفاظت لپاره ورکول کېږي. دا اوس پر څلور مئی باندې چې کومه سانحه راغله، ما په خپله په چمن کې درې ځایه موږ چونکې په هنګامي صورتحال کې و، درې ځایه ما داسې ولیده چې دوه ګزه درې ګزه د دې مظلوم د دې مقهور عوامو وینه پر سړک باندې بهیدلې پرته ما ولیدله. دا در کومه وخته پورې به داسې. لهذا موږ دا مجلس د دې په مخ کې ایښې دي. د دې یو ریټ دا دی چې دا د ریاست فیصله ده، لیکن هغه موږ په دلایلو او د تیر بنیاد باندې موږ هغه نه منو. هغه په دې نه منو چې دوه ګشته دا فیصله شاته شوې ده، اوس د څه وخت لپاره شاته شي، د عوامو د سهولت په خاطر باندې. او دویم زموږ که ټریډ بند شي، که تجارت بند شي، دا یو بین الاقوامي شهره ده. یعنی زه اوس حیران دې ته یم چې آی ټی ټی ایم ایس یا این ایل سی پر دې باندې 22 ارب روپۍ لاګت اوس خرڅ شوی دي، لیکن د دې باوجود پالیسی داسې ده چې په مستقبل کې د دې پالیسی تحت به ټول تجارت دلته بندېږي. زه د عبدالرحیم کاکړ صاحب د دې یو خبرې تایید زه کوم، حمایت یې کوم د ټول مجلس چې یو کمیټې باید جوړه شي. د وزیر اعلی سره یوه خبره باید هغه دا په ګوته شي. موږ دغه څه آثار محسوسه کړي دي چې د پښتون بیلټ لکه زموږ ورور د عوامي نېشنل پارټۍ ځینې صدر خبره وکړه چې ودې ته ارادې داسې ښکاره کېږي چې دغه د پښتون بیلټ څه دا ټریډ او تجارت بلې خواته د اړولو سازش کېږي. او په هغه کې زه په خپله د ټولو بدنیتې زه سرفراز بوکټۍ صاحب بولم، ځکه چې کوم ولسیار صاحب حواله ورکړه د سینیټ په کمیټۍ کې هغه م تاسو واورېدله. او په اوس وخت کې چې کومه کمیټۍ چمن ته راغلې وله د وزیر اعلی په دغه باندې، د هغه کمیټۍ انداز داسې نه و چې دا مسله حل کړي. موږ د هغه سره مجلس وکړ، د هغه انداز داسې و چې دا مسله نوره الجاو کړي، یعنی نور یې بند کړي. خو موږ د هغه په مخ کې یوه خبره کړې ده، زه هغه خبره ستاسو په مخ کې ږدم، پر دې باندې اکتفا کوم. موږ به هغه ته دا ویلي دي چې په دې کې هېڅ شک نشته چې د چمن خلک دا پر امن خلک دي. دې قانون په لاس کې په دې تیر دوه سوپر پاور په دا څلوېښت کاله کې چې راغلي دي، دې قانون په لاس کې نه دی اخیستی، د ملک سره غداري نه ده کړې. دا په ساده وردی کې د دې ملک د سپاهي کردار ادا کړی دی. نن و موږ ته دا پیغور راکول کېږي چې دا څلوېښت کاله چې د دې ملک سره وفاداري وکړه، نن د هغه کومه سیله وتی ته درکول کېږي. هغه څوک چې هغه د ملک بدنیت نه یوه خبره. دویم زموږ کمیونیکیشن چې د چمنه سره اوځي د سرکاري ادارو په توسط باندې، یعنی زه به د سرکاري ادارو نمونه چې زه اخلم ډېر وخت به تېر شي، در اسلام آباد پورې چې زموږ کم تعارف کېږي هغه د یو دهشتګرد په شکل باندې کېږي. هغه د یو یعنی ډېر خلک دي، ذمهواره خلک دي. و ما ته ویلي دي چې دا پرلت نه دی، دا پرلټ دی.
مارتل پرلت پشتو لفظ دی د دې نوم معنا دا ده چې د احتجاج لپاره د لټې ووالل بیا به نه ولاړېږي چې ستا مطالبه مې حل شوې. نو ما ورته وویل چې ته پر لټ ولې بولې؟ وایي زه ځکه بولم چې دا د لټانو کور دی. نو ما ورته وویل ځکه هغه سوځي چې اور باندې بلې ته راسه اته میاشتې پر سړک باندې تېره کړه نو به زه بیا ستا لټې ومنم چې هر څو لټې ته دونې نشې کولی. د چمن لکه د ګل غوندې ځوانان د هغو شایسته مخان نن تک تور دي او هغه و دې سړو هواو ته ناست او هغه د خپل وطن د حقوقو د قانونو د آئین په دایره کې دننه دا پر امن جنگ یې روان کړی دی لیکن زموږ کمیونیکیشن صحیح نه دی روان. زه د عبدالرحیم کاکړ صاحب د دې خبرې د تایید سره سره د دې جرګې په توسط باندې زه د جرګې منتظمینو ته دا خواست کوم چې تې د چمن د پرلت یو داسې انځور په خپل بیان کې جوړ کړي چې د هغه څه دا ښکاره شي چې د چمن خلک سنجیده دي، د چمن خلک په مجلس پوه دي، د چمن خلک پر امن احتجاج کړی دي، د چمن خلک دهشتګرد نه دي، د خپل جایز آئینی مطالبې دپاره دی ناست دي چې دغه تعاون زموږ سره وشي د دې جرګې په توسط باندې. دا به موږ ډېر غټ تعاون وبولو د هغه قوتو چې هغه پر موږ باندې ظلم هم کوي او موږ غلط تعارف هم کوي. لهذا زه د جرګې به دغه تعاون ډېر لوی تعاون د پرلت لپاره وبولم. په آخر کې زه یو پلا بیا د ډېر محترم برادر مکرم مولانا عبدالمتین اخوندزاده صاحب چې یو د درد او د فکر مالک دی چمن ته راغلی و دا فکر د هلته زموږ سره